السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. څنګه چې تاسو ته په سکرین مانی سټیټس ویډیو ښکاری همدا رقم ویډیو همداسې سټیټس ویډیو کچری تاسو په خپل موبایل کې جوړول غواړئ نو هم داسې ویډیو جوړولو لپاره تاسو ته به د کائن ماسټر اپلیکیشن ضرورتي. په خپل موبایل کې کائن ماسټر اپلیکیشن کچری تاسو نوی انسټال کړي نو د دې ویډیو په ډسکرپشن کې کائن ماسټر اپلیکیشن موجود دی. تاسو په خپل موبایل کې کائن ماسټر اپلیکیشن انسټال کړئ او دا غینه بعد کچری تاسو زمونږ چینل نوی سبسکرایب کړئ نو زمونږ چینل د ځان سره سبسکرایب کړئ او ورسره د نوټیفیکیشن بیل آیکن هم دباو کړئ چې هر رقم نوی ویډیو راشي او تاسو ته نوټیفیکیشن ضرور راشي. کچری تاسو داسې سټیټس ویډیو جوړول غواړئ نو هم د دې بلیک سکرین ویډیو په دې ډسکرپشن کې موجود ده. تاسو التنا د دې بلیک سکرین ویډیو ټمپلیټ ډاونلوډ کولی شئ. نو راځئ ویډیو سٹارټ کوو. دلته ما کائن ماسټر اپلیکیشن اوپن کو میډیا دا میډیا باندې مې کلیک کا. دلته نه تاسو هر قسم پکچر ایډ کولی شئ. زه به دلته نه یو پکچر ایډ کم څنګه چې تاسو لښکاري څونه چې تاسو د سټیټس ویډیو یې د هغې عمره به تاسو دا پکچر زیات کوئ څنګه چې ما زیات کو. دې نه بعد په تاسو لاړ شئ لیر ته. لیر نه به بلیک سکرین یو ټمپلیټ راوالی په ډسکرپشن کې لینک موجود دی هلته نه تاسو ډاونلوډ کولی شئ. همدغه رقم بلیک سکرین ویډیو چې تاسو ډاونلوډ کوئ نو لیر ته به لاړ شئ. د لیر نه به تاسو اوپن کوئ څنګه چې ما اوپن کا. د دې دا فل سایز سپلټ سکرین به اوکې کوئ او دا به فل سکرین باندې پیټ کوئ څنګه چې ما پیټ کا. بیا به تاسو راشئ هم د دې لیر کم لیر چې تاسو ایډ کو دا بلیک سکرین ویډیو په دې به کلیک کوئ. لاندې به لاړ شئ لاندې به بلینډینګ آپشن وي. په بلینډینګ آپشن باندې به تاسو کلیک کوئ. د هغې نه به لږ لاندې لاړ شئ. تاسو له به ښکاري سکرین او په سکرین باندې به ټیپ کوئ. د دې دا بلیک سکرین چې کوم کلر و بلیک سکرین چې کوم کلر و هغه د دې نه ریموو شو. څنګه چې تاسو ته ښکاري چې د بلیک سکرین ویډیو ټمپلیټ سایز سیوا دی نو داسې به تاسو د خپل پکچر سایز هم دې سره برابر کوي او دا به سیوا کوي څنګه چې تاسو ته په سکرین باندې ښکاري. دا ما زیات کو او د ویډیو بلیک سکرین ویډیو لیریک سره مې برابر کو. دې نه بعد به موږ لاړ شو ویګنیټي آپشن به موږ آن کو چې دا کم لیریک دي چې دا کلیر طریقې سره ښکاري. دا سټیټس تاسو تیار شو. زه به پې آډیو بند کم او تاسو ته به لږ سات ته پلی کم. د دې نه بعد به تاسو لاړ شئ لیر ته یعنی میډیا له به لاړ شئ او هلته نه به د خپل چینل یا د فیسبوک پیج یو لوګو سلیکټ کړئ او په دې سټیټس ویډیو کې به تاسو پیټ کړئ څنګه چې زه پیټ کوم داسې طریقې سره تاسو هم پیټ کولی شئ. د دې دا سایز به مونږ غټ کو چې څونه د سټیټس ویډیو سایز دی تر هغې اخره پورې به دا مونږ پیټ کو. دا سټیټس ویډیو تیاره شوه. یو ځل به مونږ پلی کو چې څنګه طریقې سره مونږ دا سټیټس ویډیو تیاره کا. راځئ دا وګورئ او اینه بعد به چې تاسو دا سټیټس ویډیو جوړه کړئ نو دا سټیټس ویډیو به تاسو بیا په خپل موبایل کې څنګه سیو کوئ نو د هغې پوره طریقه دا ده چې تاسو د په ګوټ کې ایرو یو نشان ښکاري دا د شیر یو بټن ده چې تاسو به په دې باندې کلیک کوئ. نیکسټ په لاړ شئ شیر بټن باندې به کلیک کوئ او نیکسټ په لاړ شئ ایکسپورټ. تاسو لښکاري چې څونه MB کې تاسو ایکسپورټ کوئ نو تاسو به دا ایکسپورټ کوئ. بس دغه وه زمونږ ویډیو. که چېرې تاسو ته زمونږ ویډیو خوښه شوي وي نو نورو ملګرو سره شیر کوئ او په دعا کې مو یاد ساتئ. د الله په امان.